मैं रन के बोली को सो WINWORD एंटर होम देगा ना पर होम के मुंद सर ना को होम मेन्यू होम के कट का भी पेस्ट और टूली हबरी दे सही ना हां लंबे जी कम दे तो मुंगा पर होम में दा जी करो को उस दा लीगल सरिट की चेक क्लिक कुनी सी او دا شانتی دا کرسر بوزی کلک دی نیولی او کرسر بوزی دی سر دا ریکل سریٹ کی دا ریکل سر اولی طریقہ دا ام دا کنٹرول اے پرس کا ٹول ریکل دا سر سریٹ شی سی دا کنٹرول پرس اے مطلب دا سر پا سلیکٹ آل کی گی کا غار سی بیور پسی دا ام دے چه شیفٹ بٹن تا پرسونی سی شیفٹ او ایرو کی پرس کے ایرو کی دا بتا سریٹ کی گی شیفٹ ایرو اپ یا ڈاؤن چه اپ طرف تے بوزی اپ بر ریکل سلیکٹ کی گئی چلان دے رہا ہولی ڈاؤن لکل بس سلیکٹ کی شفٹ ایرو کی سرا سلیکشن دو دری ناغادی سیدہ ترقی دی رنبے جی کم دے سدے کانٹرول پلس اے ٹول سلیکٹ آل بشید دویم نمبر رو پس سدی کم دے شفٹ ایرو کی صحیح دا او دیر نہیں رہا جی کم دے کلک دینی ہوئی کلک دینی ہو دا ماؤس دا او دا شان بوزی نے سروں کی صحیح دا او دیر پاس بیا اور پسی دے دا ہو صرف سلیکشن ہا برفا سلیکشن جتا نہیں کڑے نتا سر دن تا نہ کٹ کار کئی نہ کاپی کار کئی نہ پیسٹ کار کئی فتا کاپی اہلی کاپی نتا سر کاپی کار نہ کئی وہی دا سلیکٹ کری نہیں یو کاپی سے سنا والا متا ہی سم نہیں سلیکٹ کری مل ترا لے مور تدا لیکل سلیکٹ لو اس گور کاپی والا ام ہائیڈ تت شان کر کے دم سپا شو دم سپا اس دی کاپی ہلی یو کلک پیو کدی نہ بل کاپی ہلی ہوا ہلی صحیح دا کدی نہ کاپی اس تے اواڑی دا بس سلیکٹ کی سسرا چے دی یو ہاز سلیکشن واڑے بسال تک کلک کا دم چے دین سلیکشن واڑم شفٹ بٹن نہیں سا او ایرو کی سرا دا صحیح دا خاص ایریا بتا رہے سلیکٹ کی دن ترانے میں کاپی میں دیو ہے کاپی سے سر آئیس تلشی تا ترہ زوم کمیں دن تے دا نشان ورکڑے کاپی سر ایسے دو پیجونیا ورکڑی دی کنٹرول پلس سی دا کاپی شارٹ کٹ تے کاپی دی سلیکشن انفوٹڈ آن دی کلپ بورڈ کرے چی تک کاپی واہ لی دا کاپی بچر تزید ونڈو مائنس سرامہ مائنس کو دین از کاپی آہلم دینا ما سلیکشن میں استے کاپی تے ہلم ما پر کلک کو کاپی می دیوا استے دا کاپی وکم خوازی دا ما سر زی کلپ بورڈ تا کلپ بورڈ کم یو دے دا لاند دی کلے کلپ بورڈ دی جے تے کلک کے دا مو سر دے کلپ بورڈ دل تا ما سر دا کاپی رال صحیح دا او دوے ما کاپی زار ما گور ز دے دل تا ما سر دا دے یو کاپی پرتا دے دا کاری درتا دا جے کم کاپی ما دا ما سر دا دل پرتا دا او ز دوے ما کاپی ہلم دا بم ما سر دا دل راج گور ما دینا کاپی وایستا کاپی مائی ما کلک کو داما سر دل ترال جو سمرا کاپی آنے اہلی بتا سر دال ترازی سی دا او جی پیسٹ کے دل تا کلک کم دا دل تا میں کلک کو انٹر سی دا زم چی دائیو پکار دا اب ورطا پیسٹ کی دا لان دے پکار دا پیسٹ کی گی ورطا سی دا نو کم جی تا کاپی آلی دا کاپی شارٹ کٹ چی کم دے سی شے دے کنٹرول پلس سی دا دا کاپی شارٹ کٹ دے کاپی کاغت لیکن کاپی کے اوکار سی صحیح دا آئے سر جی کم دے کنٹرول سی سر اب کاپی کی کاپی کنٹرول سی دا ایکسل کیوں دا کاپی شارٹ کٹ دے ایم ایس ورڈ کیوں دا کاپی شارٹ کٹ دے پو ویڈیو یا بل سے کاپی ہے ہم دا کاپی کنٹرول سی شارٹ کٹ دے بل شارٹ کٹ دے کنٹرول ایکس دا کٹ شارٹ کٹ دے کٹ اس دا لیکن زما چی کم دی دا زما ٹاپ تا پکار دی یا دا زما بل پیج کی پکار دی ندن تا وزر آشم دا قینچی نشانی ورکڑے کٹ دیز نہ کٹ شو دا لیکن زما پا دویم پیج کی پکار دی نو دویم پیج راوستر کنٹرول انٹر سر آزی کنٹرول وی کنٹرول وی یا دلتا پا دی پیسٹ ماندے کلک کی یا پا دلتا راشی نو تا سر دویم پیج کیوں دا غا دی کل رال سی دا کنا نو پیسٹ کٹ کاپی پیسٹ
کټ تاله سیس کټ کوي د کوزم چې د داش زدل تنه په کار دا بل ځای کې په کار دی نو هغه به ته کټ کې په دې بزریه صحیح ده او د کټ بل تر اس د کوز دا درانه ما کټ کوم په شارټ کټ کټ کوم نو یو خدا تر اجزه په کټ ما کلیک کوم په دې کلیک کوم نو دا به کټ شي دین علاوه کتل دراش د تا شو کې کنټرول پلس ایکس کټ دی سلیکشن فرام دی ڈاکومینٹس اینڈ پوٹ اٹ آن دی فلپ بورڈ صحیح ده ودا ته کنټرول ایکس سره کټ کولی شي دا اوس کټ چې شو دا کوم خوا لاړې دا کلپ بورډ ته لاړې دلته وګوره دا کلپ بورډ دی او په هغه نوم باندې به دا ته لیکم چې هلته پراتی صحیح ده هغه لیکلو دا به راړې اوس زما دلته په کار دی دلته کلیک کړه او پیسټ دا پیپر بورډ نشان یې ورکړی ښکاري درته پیپر بورډ نشان دی پیپر بورډ نشان دی یو کاپي ورکړی مطلب دا به تا لیکل پیسټ کوي صحیح ده چې دی ما دا کلیک وکړي دا لیکلې تا سه پیسټ کړه ته زوم آؤټ کړې خو ګورې دویم پیج کې ورسم ما ولیکل لاړ صحیح ده هغه ورپسې د لیکلو فارمیټ دی فارمیټ اوس د دې فارمیټ دی هلته راشم زه چې دی یو فارمیټ ورکوم یا سایز زیاتوم نو سایز دا ټولې اسانې خبرې دي کې سم مشکل نشته سایز د دې نوم زیاتولی شي د دې نوم زیاتولی شي دا شان سایز کمې دې نه کمیږم شارټ کټ یې څه دی دلته چې کله ته راشه دی کلیک وکړي دا شارټ کټ شو کی گرو گرو پانډ گرو واټولو ته وي زیاتولو ته وي کنټرول پلس گریټر دین اوړوکې کې ولې سایز شرنک یو گرو دی یو شرنک دی شرنک کمولو ته وي صحیح ده دې له سایز کمې کنټرول پلس لیس دین لیس دین چې کوم دی مونږ سره کیبورډ کې دا دی کنټرول شپ گریټر دین دې سه به زیاتیږي کنټرول شپ لیس دین دې سره به کمیږي صحیح ده چودہ پوائنٹ کے ماں پر ہوستو دل ترانم ٹی آئی مار کو ٹائم نیو رومن دا ٹائم نیو رومن دا یو پارمیٹ پہ اپلائی شو صحیح شو دل تر صرف سپیننگ ورک کو آشان پارمیٹ پہ اپلائی کی صحیح سپیننگ کی کار یو دا غتا ور کی کنا آغا پارمیٹ پہ اپلائی کی صحیح دا او کو دل تنی دل ترا شی دا ٹول پارمیٹ دل کلک کا چکم یو پانڈ دے ہو شو بس پہ اپلائی کا دا الجیرین پارٹ پہ اپلائی کو لکھلو بیا بولڈ دے ورپس بولڈ بولڈ میں کھڑا اٹالک میں پکار دی دے میں کلک کو اٹالک شو او یو انڈر لائن پہ دے کلک انڈر لائن بشی کنٹرول بی دا بولڈ شارٹ کٹ دے کنٹرول آئی دا اٹالک شارٹ کٹ دے کنٹرول پلس یو دا انڈر لائن شارٹ کٹ دے انڈر لائن کے ڈبل انڈر لائن امشتا دا لکھل دے ڈبل انڈر لائن پکار دی دا سنگل انڈر لائن کی بیا ڈیشز کی پکار دی هغه ټول پارمیټ دي او زموږ چې زما دې سټایل کې پکار دي یا ډاٹس کې مې پکار دي چې کوم اسم پارمیټ هو هی بایک لیک ډبل انډر لائن لا کلر ور کول واړي نن تر راشه انډر لائن کلر نی مې لیکا او انډر لائن برته کلر کې راشي چې کوم کلر دې پکار دي صحیح ده نور پس انډر لائن کلر شو او دین علاوه مور انډر لائن زی مور انډر لائنز کې دا نور سیټینګ دي لکه دې کلو شاته یو شیډو زما پکار دي سورې پکار دي مې شو او دا امبوس پکار دي لکه راوتلی شان چې بار کاری نو دا پارمیټ ته پته پلی کولې شي صحیح ده د دې کلو کلر بدل شو دي نو واپس بلیک کولې هم شي ها بیا ور پس دا پارمیټ سم ریپلای شو او زم چې په دې کلو ماډه رخواري کړو دا ارس زو پاغې مې پلی کوم چې کما سره دا بر لیکل دي په دې مان دي نو په دې کې به کلیک وکې دې لیکلو کې او زم چې دا پارمیټ پې پلی شي نو دا موږ سره پارمیټ پرنټر دي پارمیټ پرنټر کنټرول پلس شپ پلس سی دا د پارمیټ پرنټر شارټ کټ دی دا برش نشانه اوس اور کړی دی دا بتاله سکی برش د پینٹ نشان دی کنه په دې مې ما ډبل لیک کو ډبل لیک او راوا مې استو او زمو چې دا پرمیټ زپ لای کوم دلته په دې هوم باندې په دې هوم ټکی باندې صحیح ده هوم باندې مې لیکو کو آ شانې پې شو او زه په دې ټول مې لای کوم ټول مې سلیکټ کړ او په ټول کلیک مې کو په ټول باندې پې شو په یو یو ټکی اپلای کې دلته رالې مې پکچر مې لیک کو اپلای کیږي په چارټ باندې تیم باندې آ شان به اپلای کیږي هلته پارمیٹ پرنٹر تالے آ پارمیٹ کاپی کے صرف پارمیٹ پہ کاپی کے یو کنٹرول سی دے چاہتا لکھل کاپی کے دے شارٹ کٹ چکم دے کنٹرول پلس شپ پلس سی دے دا بتا لے صرف پارمیٹ کاپی کے لکھل میں نے کاپی کے صرف پارمیٹ والے کاپی کے صحیح دا ہا اس بیا اور پسی دے من سارا چکم دے سٹرک تھرو دے سٹرک تھرو سر کلیئر پارمیٹ اس دے چاہ پارمیٹ ختم شی دے دے چما یا دا پارمیٹ پرنٹر زگدم گور دا برش ما سر دے دل تراسل شی نو بده من دیو کلیک وکا برش تا سره ختم شو او د دې نه پارمیټ ختمول واړی کزم چې دوه ټکو نه پارمیټ ختم شي دل تر اش کلیئر پارمیټ باندې کلیک کړه دې کلیئر پارمیټ صحیح ده د کلیئر پارمیټ سره شارټ کټ دلته نه شو کیږي دغه ور شارټ کټ نه شو کیږي
او چې کله ته دا شو دا کول واړی دې شارټ کټ استعمالې نو دې شارټ کټ سی شه دې کنټرول سپیس ګره کنټرول نه اوا سره یا زه ټول لیکل نه فارمټ کلیئر کوم کنټرول سپیس او ټول لیکل نه فارمټ ډیر کی کدی کلیئر فارمټ باندې کلیک کوم ټول لیکل نه فارمټ کلیئر کی صحیح ده کنټرول زد مې کو کنټرول زد چې تانه غلطی وشي واپس را بیک تل واړی کنټرول زد او کنټرول آر ریډو دي کنٹرول زیڈ زیڈ سره تا یو سٹیپ پرسته بوزي بیکوز ما مثال په تور دلته ما غلطی شو دا ما غلطی کیو لري کړو زم چې واپس ریپیټ کما تا لاست ایکشن ریپیټ کرا تا لاست ایکشن کنٹرول زیڈ تا ته واپس یو سٹیپ دی پرسته بوزي صحیح ده بیا ور پسې دی سټریکټ ثرو سره د پاره استعمالېږي بس دا په پاس یو لاین راوړي لکه دا یو لاین دی دا ما غلط شوی دی دلته کلیک کې سټریکټ ثرو صحیح ده که ډبل سټریک ثرو واړی دلته راشه مور انډر لاینس ته او په دې کې سمه کلیک کا اے سټریک ډبل سټریک ثرو د یو په ځای بلې په دوه لاینونه راوړي چې کوم غلط دي صحیح ده ډبل سټریک ثرو کلیئر کول واړی دی دا مې فارمیټ دی کنټرول سپیس هغه ته ختم شي ښه دې نه علاوه بیا ورپسې دی د دې ته سبسکرپټ سوپر سکرپټ وایي سبسکرپټ سوپر سکرپټ د څه دپاره استعمالېږي لکه ایچ ټو او ایچ ټو او فارمولا ده که نه په دې کې دا او وړی صحیح ده بل ایکس سکویر دی ایکس ایکس سکویر په میتس کې راځي صحیح ده میتس پر چې جوړی که نه هغې کې اکثر دا ایکس ایکس لیکلي ورسره ټو بره وړه شان لیکلي نو هغې دپاره میتس پرچه ته جوړی فارمیټ جوړی چاله پرچه جوړی میتس سکول والې له پرچه جوړی په هغې کې تا ته ایکس سکویر رالی نو ایکس سکویر خو تاسې کیبورډ کې نه که نه نو هغې دپاره دلته راشه په دې مایع کې دا ایکس لیکلی دی ورسره بره یو سره ټو وړه شان جوړه کړې ده چې په دې کلیک کې بس هغه ټو تا داسې کی آر ته وړی کی د نمبر ایچ ټو او دی دا ټو په کې ایچ ټو کې دا ټو لاندې طرف ته وړی په دې کلیک کې ټو برته شانتی کی صحیح ده د دې شارټ کټ سره دا شارټ کټ سره دی دا ما بیک کو یو سټیپ کنټرول زیډ سره او د مچ دا کنټرول شفټ از ایکول ټو ای دا سکوئر کو دا ټو ما سلیکټ کړل شفټ ایرو کی سره کنټرول شفټ او کنٹرول ایکول ٹو اے اب لانے طرف تمہارے سبسکرپٹ کی سپر سکرپٹ صحیح دا خبر اور بس دے او دا لیکل تا ٹول کڑی صحیح دا او یو دا لیکل تا ٹول کڑی دی بل چچا دا پارے دی کڑی دی اگر اڑے چدا مال ٹول کیپٹل کیو لگا نو او تو کیپٹل لیکے نو یا شفٹ بٹن مونی سی او وائی او یو کین سی اے این کین نو دا چتے کین پورا گھنٹہ بھرنا جی او یا کیپس لاک آن کی کیپس لاک سر ٹول ارس کیپٹل لیکن شلے کہ یو وائی او یو کین ایزلی نو داسې به هم تا نه واخلي او زه ته وایي چې همدا لیکل دي کیپیټل کول غواړي نو د هغې دپاره به ته څه کې دا به سلیکټ کړي صحیح ده سلیکټ کړه او دې کې څه چل دی دې کې اوس هره جملې کې لومبی ټکي غټ دی که وایي کې یو غټه ده نو باقي ټوله سمال کې لیکل شوې ده د ډاټ نه پس چې کوم دی بیک یا کویک کې کوم غټ دی یا یو اے دلته بیا یو غټه ده کیپیټل کې ده صحیح ده نو ته وایي چې ما سره ټول ما سره کیپیټل کې شي نو شفټ بټن سره ایف تھری پریس کې ایف تھری ټول تاسو کیپیټل شو صحیح ده ما لیکل دي اوس د ما سره د دې نوم کېږي که شارټ کټ درته نه یاد دلته یو اے کیپیټل لیکلی یو اسمال لیکلی دلته ایک سنټینس کیس سنټینس کیس کې بس دا سره راشي څنګه چې هغه لومبی ډاټ نه پس چې کوم لومبی دغه هغه کیپیټل راځي لومبی لیټر دې نه علاوه لوور کیس کې به تا سره ټول اسمال کې راځي چې څومره ټول بس اسمال کې راځي او دین علاوه ورپسې دی بیا اپر کیس ما ته ټول کیپیټل کې راوړه ټول برته کیپیټل کې راشي د دې شارټ کټ چینج کیس کمانډ دی ته وي او دې شارټ کټ دی شفټ ایف تھری ټیسټ وغیرہ کې هم راځي کیپیټل ایچ ورلډ هر یو ټکی به تاسو غټه شي هر یو ټکی به چې کوم لومبی ټکی اب لکه یو کې یو کیپیټل شوه کین کې سی کیپیټل ایزیلی کې ای کیپیټل چینج کې سی کیپیټل نو هر لومبی کیپیټل شو صحیح ده ورپسې چې کوم دی ټوګل ایچ ورلډ دا شو دا ټوګل کیس دی کې به هر لومبی استعمال کې شي دا زیات نه پکارېږي هر لومبی به استعمال یي او باقي پاتې ورپسې کیپیټل صحیح ده ها شفټ ایف تھری دی شارټ کټ دی شفټ بٹن سے چې ایف تھری پریس کې چینج کیس شارټ کټ دی صحیح ده کیپیټل کې واړی اسمال کې واړی کیپیټلائز ایچ ون واړی سنټینس کیس واړی صحیح ده ادے او د دې نه اوم کیږي ها د دې نه علاوه بیا ورپسې دا د لیکلو هایلایټ دی لکه څنګه چې دا مین ټاپک دی دا خوم خوم دی هایلایټ شي هایلایټ دلته راشي کوم یو هایلایټ کلر واړی
عشان هايلايت کا دا کلر دا کلر صحیح ده. بیا هایلایت پسې د لیکلو کلر خبره ده، لیکلو چې کوم ټیکسټ کلر دی کنه، ما دا ټیکسټ سلیکټ کړو زم چې دا مین هیډینګ دی، دلم یو کلر په کار دی، دلته راشه تیم کلر دی، تیم دا تیم داسې یو زبر لیکلی دلته ورته تیم کلر، دا لاندې ورته لیکلی سټینډرډ کلر. ګور دا سور رنگ بر هم شته دی صحیح ده، دا شین رنگ بر هم شته دی، دلته هم شته دی، خو دا سټینډرډ کلرونه چې کومي دا به وروسته سټینډرډ کلرونه به بدلیږي نه، سټینډرډ چې یو ځل ورکړو هماغه کلرونه نه به بدلیږي صحیح ده، او دا نور به بدلیږي صحیح ده. صحیح ده کنه، په دې پیښې یو سټینډرډ کلر دی بل تیم کلر دی، سټینډرډ کلر به نه بدلیږي وروسته به نه چینج کیږي، لکه دلته موږ سره په پیج لی اوټ بیا وروسته یو آپشن رانو لکه سټینډرډ کلر دی نه ما دای ورکو تیم کلر زه ورکړم، دلته نور په دې انزرټ پیج لی اوټ کې بل یو آپشن روان دی، هلته هغه ځای نه بیا هم چینج کیږي، او دا سټینډرډ دی ورکړو دا بیا د هغه ځای نه نه چینج کیږي، دیز نه چینج کولی شي، دلته راتلی شي واپس هم بدلولی شي، خو د هغه هلته چې کوم آپشن روان دی وروسته ای کې بیا دا سټینډرډ نه بدلیږي صحیح ده، سټینډرډ ول اوس همدغه وي. ښه نو کلر شو، کلر هم سمپل خبره دی کوم څه نو، ورپسې دی بیا بولیټس، بولیټس مطلب پیروګرافونه هغې دپاره بولیټس ورکول واړی دی سلیکټ کا پیروګرافونه یې کار سي که نومونه یې کینسي نمبر یې بولیټ ورک دا بولیټس دي، د بولیټ شارټکټ کنټرول شفټ ایل دی، دلته رالم نیو ډاکومنټس ما راوایستو کنټرول شفټ ایل مې پریس کړو، کنټرول شفټ ایل بولیټ رالی کنه، دا هلته ګورې دلته دا چې هایلایټ دته ګورې دا هایلایټ شو، کنټرول شفټ ایل ایل پریس کړه دا هایلایټ شي صحیح ده، کنټرول سپیس پریس کړو مې یا دا بیک کمې هایلایټ نه یې کنه لیکو ګورې دا ګورې کنټرول شفټ ایل مې پریس کړې هایلایټ بولیټ بولیټ ولګېدو، ولته لیکم ګورې اسد پواد جواد کمال جلال جمال علی صحیح شو، نو بولیټ ورسره ډایرک را روان دي، دا بولیټ ته د نمبرنګ په شکل کې هم راوستلی شي، دلته راشي ون ټو تھری ورسره راوستل واړي، دلته رالم یو منټ ها دا ما کلیئر دا بولیټ ما کلیئر نیو هاګور دا بولیټس کې دا نور سټایلونه مې دا چیک وایره دا شي زونه دا ما سلیکټ کړو دا بولیټ صحیح ده، او دلته راشم شفټ ایرو کی سره دا سلیکشن کی ورې نمبرنګ ورته راوستل واړي، دا نمبرنګ به ته لیکې نه دا به ته اټومیټک را رواني، نمبرنګ سره بریکټ هم راوستل واړي دا ورته کلیک کړه، نو ته نمبر مې کې چې ته نوم لیکې هغه ورس ډایرک راځي اب ورپس ڈائریکٹ نمبر را رواني، نو بولیٹ دا کا دے تے نمبر تے ضرورت نہ راضی آٹومیٹک راضی صحیح دا، ڈیر کسان دے سی من سر رضال تے چکم ریسپشن کی کسان یا یو نپوی یا یو دا لکی یو یو نمبر لکی نو گھنٹا پا دے والے پا بولیٹس مانے یو نپوی گی چی بولیٹس دا کم زین راضی پیشوی یا کدا منگ استعمال کو منگ تا بدا کار آسان شی، نو بولیٹ تا ڈیر کار آسان ہے، بولیٹس اپلائی کا بس راځه صرف ډیټا انټر کوه بولیټ ستاسو یو شان سیریل نمبر را روان دی، دا ته ضرورت نه راځي ته به پکې غلطیږي مو دا شان په آی کې بولیټس چې لګېدلی کې بیا غلطی دی هم نه شي، نو دیز نه ته بولیټس راوستی شو دا به دایي مختلف چینج فارمیټ سټایلونه دي صحیح ده. ها د دې نه علاوه دا ستا انکریز او ډیکریز انډنټ دي، ته دلته لږ یو سټیپ را دی خوا کول واړي یا که ټول دې سلیکټ ټول پیوم را دې طرف ته راوستلی دې طرف ته صحیح ده. ہاں یو لیفٹ رائٹ دا بے تک اے ٹو زیڈ اسینڈنگ ڈسینڈنگ کرا اس واڑی دا ٹول کنٹرول اے سر ما سر اسینڈنگ اور ڈسینڈنگ پی جانے کا نا اسینڈنگ مطلب اے نہ زیڈ اے ٹو زیڈ اور زیڈ ٹو اے سی دا اس گور چکم دا زیڈ نمبر نمونی آگا بر رال سی دا او اے والا ٹول لاند رال بیور پسی رال اے پر اس داشن اسینڈنگ اور ڈسینڈنگ دے سر دا مارک لگول واڑی مارک دا نشان دے دې سره خاص دا نشته دا ورسره اوستلی شي دیز نه
دې نه ست ډېر نه استعمالي سنټر د کولې واړي رائټ تا لیفټ تا هغه دې نه کولې شي او جسټیفای دې ورپسې جسټیفای نزد کلوز کوما الټ پور سره ډاکومنټس تو سی کنټرول ایم کو او دلته جسټیفای کوم دې نه جسټیفای کمانډ سره دې پیراګرافونه سرونه دلته مخ کې رسته شوی دي کنه دا ټول یو شانتي کې جسټیفای پې ته اپلای کې جسټیفای دا ټول یو ترتیب کې او سرونه مخ کې بار شوی کنه هغه ټول یو شانتي کې یو پول جسټیفای دی شوی هغه سره چې کوم دی جسټیفای هاي هغه د مکمل دا کې سپیس هم پکې راولي زیات د دې لپاره استعمالي کلیکوس پوئټری وایره ټایپ شي کنه پای کې تر اوستل واړ نه دا پای کې زیات استعمالي صحیح ده صحیح ده کنه پوه شو به جسټیفای کمانډ د دې لپاره استعمالي ها دا جسټیفای لیکلو هغه سایز چې کوم یو بس برابر کی ها جسټیفای نه لاو بیر پسې دی لاین سپیس دا لیکل شوی دی یو بل سره ډیر نږدې نږدې دی زموږ چې لیکلو کې په منځ کې لیک سپیس وکار دی یا د لاینونو کې په منځ کې سپیس وکار دی یا پکې مخکې نه چا سپیس پریښی دی زیات سپیس پکې پریښی دی او دا په دوو پیجو کې لیکل لاغلی ته چې یو پیج کې راشي صحیح ده نو ته به راشي دلته به د لاین سپیس کمانډ دی کنټرول ون او کنټرول ټو د دې شارټ کټ دی ته وګوره ټو ما کنټرول ټو ما پیس کو دلته لیکلو کې لاین کې منځ کې سپیس وګوره څومره زیات سپیس دی دا به مانه د یو کومه سره لس پیجی نو دا به مانه شل پیجه ګیرئ یا کم از کم پندرہ پیجه به ګیرئ نو ته وایې چې زما نه کم ځای ونیسي دلته څه وې ریمو سپیس آفټر پیراګراف بس دا بیا د پیراګرافونو منځ کې چې کم سپیس و هغه درله کم کړو اوس د وو دا ون ون پوینټ زیرو صحیح ده هغه لیکلو منځ کې چې کم سپیس وې درله کم کړو نو ستا لیکل به لږ ځای کې راځی شي او سایز به هم هغوی په سایز به دې ساسر نه پرېوځي لکه مثال په طور تا گیارہ بارہ سائز ورکڑے دے اما گیارہ بارہ بھائی دابا اٹھ نو تن را کزی گی اما غلی کل بھائی لکھ جائے کہ راضی کہ صرف اسپیس پہ کی کم کی بے اور پسی جی کم دے دل امنگ سر کلر خبر ہو دا بیک گراؤنڈ کلر دے اگا منگ سر ٹیکس کلر ہو آئی ہائی لائٹ کو نہ جی کم بیک گراؤنڈ دی دلی کلو بیک گراؤنڈ اگا بار لا کلر کے کنٹرول ایف ٹو دا پرنٹ پریویو شارٹ کٹ دے نہ بتا سر پرنٹ کی گی بے دا آشان تھی وہ پرنٹ کی بس ردا آشان راضی صحیح شو ہاں کنٹرول زیڈ میں کو اور پسی جی کم دے بیا اور پسی دے دلتا بارڈرز دی بارڈرز بارڈر کی بیا اڑم بیا ٹاپ بارڈر لیفٹ بارڈر رائٹ بارڈر دے پار ضروری دا چتا سلیکشن کڑے دے لکھلو زکہ چی کم زے کی تا کلک کڑے بارڈر بس بیا غزے کی راضی لکھل بے سلیکٹ کی ترا لم زم چی لکھلو نہ باٹم طرف تے لانی طرف تے بارڈر پر کر دے کلک کبھی لان دے ورتا بارڈر رش صحیح دا باٹم بر طرف تے بارڈر پر کر دے پدې مې لیک کتا سو بار طرف ته بارډر راشي بارډر دې کار دې رائټ طرف ته دې لیکلو نه رائټ طرف ته لیفټ طرف ته بس دې مې کلیک کو ډایرک باغ طرف ته تاسو را بارډر راځي صحیح ده نو دې کل نه ګر چا پیر بارډر را لې ختمې ته نو بارډر مې کلیک کا هغه به ختم شي صحیح ده دا شان د مخ کې نوم ته بارډر راوستل شي اوټ سایډ بارډر صحیح ده دا ټوله تر راوستل شي دا د بارډر منسره استعمال بارډر کې مختلف شیپونه دي ها بارډر اکثر سی یو وغیرہ کې استعمالیږي یعنی سی یو کې زیات ټیبل استعمالیږي سرٹیفیکیټ وغیرہ کې اکثر استعمالیږي د ترار میں بارډر اینڈ شیڈنگ په دې کې د نور بارډرز دي صحیح ده دې نه ته اپلای کول شي سټایل نه پکې دې نه کتل شي کني کلر ولا عمر کول شي د ترار شي او کلر سلیکټ کې ریډ کلر ما سلیکټ کو او دلته ویډ ویډ وای د پلین وای ته مطلب دا ما سره ایک پیڑ حالت کی راشی کلک کر بھی آشن بارڈر بتا سر راضی ہے منٹ ہاں پیج بارڈر مائیں بدلتا کلک کے صحیح تھا دل تمہ سر اپن نن مائیں چیک آپ نے نن مان دی نہ براضی کو پتہ باکس مائیں کلک کو اوکے دیکھو تا سر براضی اور تم بارڈر کلک کو اپلائی کو ران لے ولی ران لے وہ جیسا ہو چل تپن نن مائیں چیکان چپن نن مطلب نہ چنہ دی ورته ویل تا کتا کلر میں اپلائی کو سٹائل دم حق کو او تا سن راضی پیج بارڈر کی تیرا دل تراشے دیکھی آرٹ دے آرٹ آرٹ مطلب تیار آرٹ پک ڈیزائن شو دی دے روٹو دا مختلف سٹائل نے ورک کڑی دے سٹار دی پکی سمجھ سٹار والا بارڈر دے تے گیر چا پیر راشی دل کلک کی سٹار سٹار شکل کی برتا پیج بارڈر راشی اگر دا پیراگراف نو دا پیج بارڈر دے صحیح دا دا بل پیج نہ گیر چا پیر راضی کرے چتا تے پرنٹ کے دا سر بدا سٹائل کی پرنٹ کی ہاں پیج بارڈر پسی بیا اور پسی دے ہیڈنگ ہیڈنگ جکم دے تخبل زانیم جوڑو نشی لے قدام گیو ہیڈنگ جوڑ کڑے دے دے دین لان دی نکلو پر نسبت پدی مان دیو پارمیٹ اپلائی دے دا پارمیٹ تے ما کلیئر کو دا سمپل لکھن دی کنا او یو ہیڈنگ لے کد لان دی چور پسی دا ہیڈنگ دے دین علاوہ تے تا سر خپل ہیڈنگ گن مشترک ہیڈنگ 1 ہیڈنگ 2 دا پیو میں اپلائی کو لے شی صحیح دا
او چینج سټایل دا سټایلونه چینج کولای شي دیز نه لکه کلر والا ذری کلر سټایل هغه ته دیز نه چینج کولای شي الته پیپلای کی پاینټ دی پاینټ په ذریعہ دی کې سرچ کولای شي لکه دی کې زمو مچ مات سرچ سرچ کا ټیب ټیب په کې مات سرچ کا ټیب لګر پاینټ کو مات چې ټیب په کې دادی صحیح ده اور ته مات په کې سرچ کا مات په کې پاینټ کا چې په دې ټول ډاکومېنټس کې پکچر ټکی چرته استعمال شوی دی کنه پکچر اے ماته چې دا پکچر پکې راولې صحیح ده ها ریپلیس او زمو چې په دې کې دی دی هو پکې ډیر زیات راغلی دلته دی ماته پاینټ کې دی یو دی بیا پاینټ نیکسٹ ٹو بل راته پاینټ کې بل دی دا شان ورپسې ځه اټول بتا ته پاینټ کې او زمو چې څومره ځای کې دی راغلی دی دا ماته ریپلیس کا په سمان دی په کیپیټل دی باندې دلته ما ورته کیپیټل دی چې څومره طریقې دا بتا ته پای ریپلیس کې دلته ما وو ریپلیس آل چې څومره دی ټول راته ریپلیس کا نو ماته سویل 39 ریپلیسمنٹ څومره 39 39 یو کم سلوی ریپلیسمنٹ ما سره دلته وشو صحیح ده نو پاینډ او ریپلیس ما ته دا کولی شي ریپلیس آپشن دلته عمر کړی دی ریپلیس نه علاوه بل ګوټو دی ګوټو تلل واړی تلل واړی کم نمبر ته ځم چې ما 2 نمبر پیج ته بوزه صحیح ده ګوټو باندې کلیک کا 2 نمبر پیج ته وایي بوزي ګوټو بتا بوزي دا شان کا لائن نمبر لواړی سیکشن لواړی پای کلیک کوا او هغه ته بری بوزي سیدا لائن نمبر اور کزم چې 3 نمبر لائن ته مې بوزي ارګ مې 3 نمبر لائن ته راولي نو پاین ګوټو ریپلیس پاین شارټ کټ کنټرول اف دی د ګوټو شارټ کټ کنټرول جی دی او د ریپلیس شارټ کټ کنټرول اچ دی سیدا ها بیا ور پسې دی سلیکټ سلیکټ کې چې کوم دی سلیکټ آل سره وتا سره ټول چې څومره ډیټا یې هغه سلیکټ کیږي تا ما سره کیږي کنټرول اے شارټ کټ صحیح ده بیا ورپسې چې کوم دی سلیکټ آبجیکټ دی سلیکټ آبجیکټس آبجیکټس ته وایي آبجیکټ کې مطلب شیپ هم راځي تصویر هم راځي دا ټول په آبجیکټس کې راځي آبجیکټس کې څه کې راځي آبجیکټ کې لکه دلته زر عالمه انسرټ ده او دې کې ما سویل شیپس په شیپس کې ما دلته سټار راوایستو نو دا ما سره سټار چې کوم دی دا ما سره یو آبجیکټ دی که هر قسم شیپ رالی دلته ما دا ایرو راوایستو یا ریکټینګل یا سکویر دا چې څومره آپشن ته راغلی دا ما سره څه کې راځي آبجیکټ کې راځي آبجیکټ کې که تاسو یو پکچر وي هغه هم آبجیکټ کې راځي نو زه ما چې کنټرول اے زه دلته ما لیکلو کړی کنټرول اے ما پریس کړو کنټرول اے هم دا آل سلیکټ کړو خو آبجیکټ یې راته نه دي سلیکټ کړي ٹھیک شو کنټرول سی سما دي نه کاپی واسطه کنټرول این سره نیو ډاکټر واسطه ما سره پیسټ ټول هو پیسټ خو آبجیکټس کړی چې زه آبجیکټس مو کول واړم کاپی دی واسطه له پیسټ هم شو آبجیکټس نه کاپی واسطه له او کو زه دې صرف آبجیکټس نه کاپی اهلم صرف آبجیکټس نه یا دا صرف آبجیکټس بل ځای ته مو کول واړم نو دا هغه لپاره بیا دلته سلیکټ آبجیکټس سلیکټ آبجیکټ سلیکټ آبجیکټ ما کلیک کو او زه دلته رالم زما صرف دا لیکل پرې د صرف آبجیکټ دی رالی سلیکټ را نن ته ګوره ما کاپی د سلیکشن ما ټولو وایستو کنه دا به لیکل نه سلیکټ کوي صرف آبجیکټ یې سلیکټ کړو اوس که زه لیکل که دا مو کول واړم مطلب د دې نیبل خوا مو کوم یا کاپی ته اهلم کنټرول سی سره کنټرول وی سه پیسټ کوم نو دا ما سره صرف څه نه کاپی اهلی آبجیکټ نه ورپسې دی بیا سلیکټ ټیکس وت سیمیلر فارمیټ سلیکټ کرا ته سر ټیکس لیکلو ته وایي وت سیمیلر فارمیټ چې فارمیټ یو شانتي فارمیټ یو شانتي لکه زه رارمه دله مې فارمیټ دا فارمیټ دی کنه دا فارمیټ ما په دې ځای ملګو دلته رالم دا فارمیټ ما دلته ډبل ټیک سره فارمیټ پینټ راوایستو په دې ټکی مې ملګو دلته مې اپلای کو دلته مې اپلای کو او دلته مې دا فارمیټ پینټ ختم کو اوس زه رالم او زه ورته ما سلیکټ کرا ته سو ټیکس وت سیمیلر فارمیټ چې فارمیټ یو شانتي او ما کلیک دی سمپل دی ساده لیکلو کې کړی دی دلته زه رالم او دې ته ما سلیکټ کرا ته ټیکس وت سیمیلر فارمیټ چې فارمیټ یو شانتي نو دا ما ته کوم لیکل سلیکټ کړي ما کوم کې کلیک کړی نه اوس ګورو دی هغه سمپل لیکل سلیکټ کړه ما ورته ویل چې سلیکټ ټیکس وت سیمیلر فارمیټ چې کومې کې دی کلیک کړی دی کې ورته ما کلیک وکړو کنه او دلته ورته هم سلیکټ ټیکس وت سیمیلر فارمیټ چې فارمیټ یو شانتي دی ما دغه سلیکټ کړه صحیح ده دی کې چې کوم فارمیټ یو شانتي دی ما فارمیټ ورکړی کنه دی کې ورته زه کلیک کوم نو دا ما ته کوم لیکل سلیکټ کې دا شو دا بلیک لیکل چې کوم دا پرې دی ځکه په دې فارمیټ نه دی پلی
ورته سلیکټ ټیکس وذ سیمیلر فارمټ ہے دلته مې کلیک کو دا ما صرف دا یو فارمټ والی لیکن سلیکټ کی دا ټول یو فارمټ والی کلی دا سلیکټ کړه او زه دین فارمټ ختمو کنټرول سپیس وې ډایرکټ به ته فارمټ ختم شي صحیح ده کنټرول سپیس سره نو سلیکټ ٹیکس وذ سیمیلر فارمټ وتاله دا کار کوي دا هوم مینیو هوم مینیو ستا مکمل شول صحیح ده.